چه پکی دی لگی واشه چه میل میم چه نه راکی تگی عمر او میل میم لک چه راکل دا وې دی خونشتا دا خونشتا چه نه دروړی نه اوی چاو اس ولی نو زه میل مخ زوم کنه نه اوس وې هغه ولی واسکو ما نور راوړی ما نور راوړی کورم کوم دې کور